السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د نیو ویڈیو سره یو ځل بیا تاسو ته خدمت کې حاضر یم خاص کر ویڈیو د جانان فلم په حوالہ دا داغه د ریمیک په حوالہ ریمیک مطلب ډیر کتن کې وې شعر دا د بالیوډ د شاہ رخ خان دی یو فلم ریمیک ته نه دا هغه کافی دا هغه نقل شوی نه دا جانان فلم ته جوړیږي ډیر کتن کو تمامي چیر هغه څنګه نو ډیر کتن کو ما سره دا غمو په دغه باندې باس مو په واتس اپ باندې مرابطه وکړي خو چون کې دا کم فرس پرومو دا ټیزر چیرې شوی دی د جانان فلم په حوالہ او دغه فلم په حوالہ در سره بدري خبرې کوم نو لاړ شئ دغه فلم به تاسو هم وزټ کړئ او د دې لا پوره ټریلر نه دی راغلی چونکې دا پس پرومو راغلی د دغې نه سړي ته اندازه لګي ویډیو رستر نه پورې ګورئ چرن چانل سبسکرایب کړئ چرن سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان ور سره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاوېږي ویڈیو راست پورو پوری چی دری میک اگر کافی ستاوستا حقیقت کارشی چیائی دا حقیقت کری دا فیلم ری میک تے چونکہ یو نوے فیلم روان دے رشای بسمان پڑا ریکشن کی چی شوٹنگ ایڈیر زیاد سے تیزے روان دے پہنن تیس ستمبر بانے واقع سابرینا سنیما پہ خبر کی لگی پا کراچی دے سنیما لا ڈیسائیڈ چھوینے چی پا کراچی کی بدا پا کم سنیما لگی آخر دغه فلم د ریمیک په حواله چې پس پرمو ریلیز شو یو منټ او 19 سیکنډ د یو منټ او 20 سیکنډ د یو منټ دغه ریلیز شو چې کم د جهانگیر د جیل سین دی په کې دیدار ملتانی چې په کم پرفارمنس پرې فلم کې بشکې ډیر زیات یو خپل او فلم دی خو چون کې ډیرو کتونکو ما ته ویل چې دا دکان یا په فیسبوک کې ډیرو کتونکو ما واورېدل چې یار دا د ویرزارا فلم ریمیک دی کم چې په 2004 کې د شاهرخ خان یو فلم شو چې شاهرخ خان په یو جنۍ پسې راشي پاکستان ته او په هغه عدالت کې د بوډاوالي کې بیا هغوی یو بل سره میلاو شي نو خاص کر د جیل دا سین او د عدالت دغه سین داسې شوی دی لکه څنګه چې په دې پس پرومو کې ریلیز شوی نو داسې سین په هغه فلم کې هم شته دی نو چې د فلم پوره ټریلر راشي او نور داسې مخې داسې اپډیټس مونږ ته راشي نو بیا به مونږ ته اندازه ولګي چې یاره دا په حقیقت کې د هغې فلم فل ریمیک دی چونکه چینجنګ مینجنګ دا په کې خو چونکه ریمیک دی داسې خلک وایي خو زما اندازه نه لګي چې دا فلم د دغه ریمیک کېدی شي یا نه زما خو اندازه دا وایي چې یاره دا د دغې ریمیک نه دی خو بیا هم ډېرو کتونکو غوښتنه کوله نو ما یې هغې لوبه په دې ویډیو کې دغه یو پیغام ورکوم چې یار دغه د هغه فلم ریمیک نه دی ویرزارا فلم د شاهرخ خان یو داسې فلم دی چې هغه بالکل سټوریکل فلم دی ډېر زیات بهترین یو اعلی فلم دی هغه چونکې چې دا هغې ریمیک کې بیا به هم ښایي خو چې چونکه جانان چې شاه اسمان په کوم انداز را شروع کړی چې په دې کې د ګوجرانو کریکټر شته دی د مزدورۍ د جهانگیر خان چې په کې کم پرفارمنس پیش کړی دی نو ماته دا فلم داسې نه ښکاري چې جانان به د ویرزارا ریمیک کې بیا هم ډېرو کتونکو په دغه سین باندې دغه وویل چې یار داسې سین په ویرزارا فلم کې شوی دی نو دا د هغه فلم ټوټل ریمیک دی خو چې د ټریلر پورا انفارمیشن پوره ټریلر راشي او بیا دا فلم مونږ په سینما وګورو نو مونږ ته به پته ولګي چې یاره حقیقت کې دا ریمیک دی یار نور د پښتو فلمونه داسې شوي چې د بالیوډ یا د بنګالۍ د فلمونو سره سیم ټو سیم په هغه کہانۍ جوړ شوي دي هغې باندې کوشش کوم چې کوم په هغه کہانیانو جوړ شوي دي کوشش پې کوم چې هغه هم ستاسو سره اوړم او شریک کړم خو چونکې دا نوی فلم دی او ډېر کتونکو دغه خبره کوله چې یار دغه فلم ریمیک نه دی آی تھنک دا دغه فلم ریمیک نه دی جانان په یو بیل موضوع باندې جوړ ډېر زیات خلک په انتظار دی دې فلم ته او دا به ډېر زیات یو خوب بزنس خوب جوړی چې غالبا د 2006 نه پر ادې په جهانگیر په فلم کې هیرون دی راغله سب آیات ساتھی چې د ببرک او جهانگیر یو فلم او هغه کې راغله حکم کې داغینه باد بیا رانه نو په سوشل میډیا ډېرې چیزونه دي چې اپډیټس ورکول څوک کوئی چیارا 26 کال بعد د هیرو کرول کې را روان دی څوک کوئی 27 کال بعد را روان دی خو چونکه زه په دې ویډیو کې حقیقت تاسو ته بیانوم چیارا جهانگیر خان په حقیقت کې په دغه کې د چې نه حساب کې لاس کې مې سب یاد ساتي هغه چې په 2006 کې شوی دا نه بعد بیا نه راغله دا غینا بعد دینه در اغلی یعنی غالبا 17 سال اوش چې 17 سال بعد دینه د هیرو پروت کلا روانه ودی فلم
او ډیر کتن کو به دې فلم ته انتظار دا وړي دی او خبز نس کوي ا دغه توقع سات دا هر ډایرکټر نه چې کہانی خاص پوری کار کې نمو ور سره هم ور دې ګمو به هم سپورټ امید در شروع استاد خوشی اسمان را کی جال تلوی الله تعالی